د سیاسي چارو شنونکی توریالی همت زندان ته اچول شوی. په انګور ډکې په ویزا او پاسپورټ بندیز ولګول شو. پاکستان یو ځل بیا پر افغانستان د ترهګرۍ د پاللو تور لګولی. په ننګرهار کې د ډینګي وایرس پیښې ثبت شوي. امنیتي ځواکونو په مومندره کې وسلې او مهمات نیولي او د ملي لوبډلې ټپي لوبغاړی ابراهیم ځدران د بیا ځل قوي راتګ ادعا کوي. سلامونه، وخت بخیر. زه یوسف خان مصرزی یم. د سیاسي چارو شنونکی توریالی همت زندان ته اچول شوی. د افغانستان انټرنیشنل ټلویزیون د پښتو څانګې یو خبریال نجیب ننګیال ادعا کړې ده چې په کابل کې د سیاسي چارو شنونکی توریالی همت زندان ته اچول شوی. توریالی همت چې د داخلي ټلویزیونونو سیاسي خپرونو کې تحلیلونه کول او ځینې وخت د اسلامي امارت په ستونزو خبرې کولې له نږدې 10 ورځو راهیسې ورک دی. نجیب ننګیال په خپله ایکس پاڼه لیکلي دي چې یوې باوري سرچینې خبر ورکړی چې ښاغلی توریالی همت 9 ورځې وړاندې زنداني شوی دی. توریالی همت که څه هم ځان د یوه سیاسي تحلیلګر او شنونکي په توګه معرفي کوو، خو په حقیقت کې هغه د پاکستاني استخباراتو نږدې غړی هم و او ښایي د همدې دلیل له مخې اسلامي امارت بندي کړی وي. په انګور اډه کې په ویزا او پاسپورټ بندیز ولګول شو. سرچینو خبر ورکړی چې د پکتیکا ولایت په انګور اډه کې طالبانو د عامو خلکو په غوښتنه په پاسپورټ او ویزا تګ راتګ بند کړی. یا د سرچینو رسنیو ته په خبرو کې ویلي چې طالبانو د شاوخوا سیمو د قومي مشرانو په غوښتنه دغه خبرتیا خپره کړې ده. قومي مشرانو څو ورځې وړاندې پریکړه کړې وه چې پر ډیورنډ فرضي کرښه به بیرته د پخوا په شان په تذکیره باندې تګ راتګ پیل شي او پر پاسپورټ او ویزا به بندیز ولګول شي. ویل کېږي چې دغو قومي مشرانو خیبر کې د پښتون قومي عدالت جرګې د پریکړې په اساس پر ډیورنډ فرضي کرښه ویزا او پاسپورټ ناروا بللی دی. پاکستان یو ځل بیا پر افغانستان د ترهګرۍ پاللو تور لګولی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاندې ممتاز زهرا بلوچ ویلي چې دوی په وار له طالبانو سره خپلې اندېښنې شریکې کړي دي. د طالبان حکومت تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تېره چهارشنبه اسلام آباد کې د طالبانو سفیر سردار احمد شکیب ویلي وو چې هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد وکاروي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې په کونړ او پکتیکا کې د پاکستاني تحریک طالبانو لپاره د مرستو ټولونې خبرونه خپاره شوي وو چې اسلامي امارت رد کړي وو. په ننګرهار کې د ډینګي وایرس پیښې ثبت شوي دي. د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو خبر ورکړی چې په دې ولایت کې د ډینګي وژونکي وایرس پیښې ثبت شوي دي. د ننګرهار حوزوي روغتون یو شمېر ډاکټرانو ادعا کړې چې د جلال آباد ښار په هر دریم کور کې یو یا دوه کسان د ډینګي تبه لري. په ورته وخت کې د ننګرهار انتاني ناروغیو روغتون یو شمېر ناروغان ویلي چې د ډینګي ناروغۍ د معالجې لپاره منفي او منفي بي وینې د نشتون له امله د مرګ او ژوند ترمنځ پراته دي. ډینګي یو ساري وایرسي ناروغي ده چې اکثره په تودو موسمونو او وچ اقلیم کې پیدا کیږي او اټکل کیږي چې دا وایرس له پاکستان څخه راستنه شوو افغان کډوالو سره له پاکستان ننګرهار ته را انتقال شوی او اندېښنې شته چې ښایي د هیواد نورو سیمو ته هم انتقال شي. دفاعي ځواکونو په مومندره کې وسلې او مهمات نیولي. د طالبانو دفاع وزارت په یوه خپاره شوې اعلامیه کې ویلي چې د ننګرهار مومندرې ولسوالۍ کې په یو لړ عملیاتو کې 14 میله وسلې نیولې دي. اعلامیه کې ویل شوي چې په دغه وسلو کې 1 میل کلاشینکوف، 3 میله امریکایي M4 او 9 میله M14 شامل دي. اعلامیه کې زیاته شوې چې طالبان به هیڅ چاته د امنیت د اخلال اجازه ورنه کړي، خو دا چې دغه وسلې له چا سره یو څه ډول نیولي په اعلامیه کې د هیڅ یادونه هم نه ده شوې. او د پای خبر دا چې د افغانستان ټپي لوبغاړي ابراهیم ځدران د بیا ځل قوي راتګ ادعا کړې ده. ابراهیم ځدران په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي ګرځېدل او تمرین کول ما لپاره خورا سخت شوي، که څه هم زما لاسونه د بیټ نیولو او لوبولو سره روږدي شوي وو، خو متاسفانه اوس په امساو سره ګرځم. ابراهیم ځدران زیاته کړه که څه هم زما لپاره اوسنی وضعیت خواشینونکی دی، خو انشاءالله یوه ورځ بیرته راګرځم او ژمنه کوم چې د پخوا پر تله به نهایي ډېر قوي راګرځم. هغه د خپلې روغتیا لپاره له هیوادوالو د دعا او غوښتنه هم کړې ده. له ملتیا مو نړۍ مننه. ویډیو لایک او شیر کړئ، چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې لویه لامل شه.